جی د باجوړ ون نیوز ګرانو کتونکو، یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. یو ډېر عجیبه ځای ته راغلی یو، اسې خو یادیږي وای چې دیر دی مونږ مایارو تم لاړو، مونږ چې کوم دی شاهي تم تللي یو، جبران هم زموږ سره په هغه چکر کې راسو، دا ټول هر څه هغه وکتل. خو نن چې کوم ځای ته راغلی یقینا چې زما هم پیل ځل دی، د جبران د ټولو ملګرو پیل ځل دی. ډېر انتهایي ښکلی سین دی، او جبران سره خو تعارف هم شوی استاد، خو زه به یو ځل بیا هم ذکر وکړم. دا د پیغام ټی وی سینیئر کیمرامین دی موږ سره، او دا وخت ټول د ریکارډینګ ټولې ذمہواری د دوی په سر دي. د جبران بهین به دا پوښتنه کوم، جبران خان دا راته ووایا چې دا سین د باندې څنګه لګېدو، ډېرې یخې هواګانې هم چلیږي، انتهایي زه هم د دې نور ټاپ ځینې دومره ټاپ ته موږ راختلي یو. جی السلام علیکم سلیم الله خان، تاسو ډېره مننه چې تاسو مو ته موقع راکړه. مو تاسو دا یوسه ماشاء الله ټولو خلکو ته مو میسج دا سو پلیز تاسو دسې لکیو ګورئ، دسې پس منظرې مو کله نه وی کتلې، او ماشاء الله ډېر ښه او انجویمنت کو. مو سره پورا ګروپ راغلی، او مو پیغام ټی ول ملګری راغلی، او مو سره سلیم الله صاحب ناز دا مونږه هنکرن دا پیغام ټی، او د نه علاوه نور پروګرامونه کوي. او مو ته خدای لکه ماشاء الله دې سرکاري زړه مې نه کېږي ګرانو کتونکو دې زینا. جبران کوم مینوال جی دی زمونږ د باجوړ ون نیوز، هغوی ته څه پیغام ورکوي؟ بس هغه ته سپیشلی میسج دا ده چې پلیز تاسو څوره ضروري تاسو راشي د علاقې وګورئ، او ماشاء الله مو زړه نه کېږي دې زینا چې مو واپس راشو باجوړ ته. یو جهان مننه کوم جبران چې موږ له موږ را کو. ګرانو مینوالو، دا د جبران خان خوږې خبرې تاسو واورئ. ان شاء الله چې نوی کم سین ته ځو، کم بهترین علاقې ته ځو، دا هغه ځای کم حسنی، هغه به موږ تاسو سره شیر کوو او تاسو باندې بینو. یو جهان مننه جبران، تاسو هم ډېره مننه. السلام علیکم.